مالک دے دا ملګری وی الله مالک د دنیا او د آخرت ته نو صرف دنیا ته ویل غواړي یا صرف آخرت ویل غواړي خود باندې غواړي او سوره بقره کې الله د مؤمنانو شان ذکر کړی ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يا الله مغلب په دنیا کې هم خسته ژوند راکو یا الله په آخرت کې مراکز کې ژوند دا په لاس کې دي د دې بازو دا خیال چې دین او آخرت په صرف د الله نه غواړي دنیا دا به خان صاحب ملک صاحب کپیل صاحب مدیر صاحب ویزا مسافری هغې نه به غواړو تا هم دغه رب په لاس کې ده کنه آخرت چې د کوم رب په لاس کې دی دغه رب په لاس کې ده دنیا هم ده غواړي یې د پراخه دنیا بدله درکړي الله اکبر او که د باندې لږه راتنګ کړي که نه نو په دې کې هم دغه حکمتونه وي ابولز مې یو اثر کتو څه ناشنا لکه بعضو دا مطلب وي کنه چې دا موږ لکه د چا رزق لږ تنګ شوي خصوصا نن سبا ورځو کې دا بېروزګاري عامه شوې لکه لږ زړه وبېري خو دې طرف ته سوچ لاړ شي چې دا به کېدی شي زه بېدینه شوی نو داسې یو نقشه جوړه شوې ده چې بس الله سره محبت کېدی صرف عرش ډېر نو ما هغه اثر کتو د امام ابن سیرین رحمه الله الله اکبر دا مشهور تابعي غټ امام تیر شوی غټ امام منګ اکثر دې درسونو کې ذکر وکړو هغه جیل کې یو پیر د هغه خلیفه جیل ته اچولا نو دې قصه کې دوه فائدې دي ګوره بیا دا چا چې به د جیل پرې دروازې چې کوم چوکیدار ولاړ خو دې پېژندو چې غټ سړی دی امام دی نو هغه ورته ووایي چې د شپې په کې ته کور ته ځه زه به چاته څه نه وایم چې دی غواړي چې څه نه څه خدمت یې وکړي نو هغه ورته وایي نه دا خیانت دی د باچا سره ته به هم په خیانت کې واقع شي زه به هم په خیانت کې مدا نه کوم دا واقع دې دپاره راوړي بس دک دومره واقع ده سوال دا دی چې امام ابن سیرین جیل کې ولي وو ستاسو زړه ته رانه کوي په ده باندې د چا قرض و هغه پې کیس کړی نو بای کې تللی وو د دین دا دومره غټ خلک په دوی داسې حالات راغلي دي که چېرته زموږ د رزق لږ کته بره شي که نه نو زړه سره به کته بره کوي ځکه چې دنیا ځای د امتحان دی ځای د ابتلاعاتو موږ او زموږ د ګناهونو ته ګورو ابن سیرین څوک دی یعنی دا هغه دا خبره چې کې مزه کوي موږ تا به ذکر کوو خپله خبره موږ خو یېرېږو چې دا څه حالات راغلي دا کسې د ګناهونو د لاسه راغلي دي موږ خو دا یره ده که نه ستاسو دا یره ده چې موږ خو ډېر تقوادار یو بیا ولي دي څه دا یره هم ده چې موږ خو پوره یو په دین کې نو بیا ولي دي څه سخته ولي رزق تنګ ولي مشکل نه نو رب العالمین بچا د دنیا هم دی بچا د آخرت هم دی څه چې ته غواړې ورکوي دېږې ډېرې واقعې ماته معلومې دي قرآن او حدیث نه خو دا خبره به ډېره اوږده شي دا ډېره خوندوره موضوع ده دومره خوندوره که نه چې سړی وي لګیا وی په کې پته چې تاسو محسوس کړو دا خوند که نه ډېره خوندوره او څنګه به خوندوره نه وي او تعلق یې د الله سره دی اسې د دې رب دا نومونه دومره ښایسته دي بیا چې قرآن وی او موږ د تفسیر وی څومره ښایسته او خوند کوو د دې رب دا دیدن به څومره مزه کوي چې کله قیامت پورې د هغه سره ملاقات وشي او د هغه دیدن وشي الله دې موږ ته نصیب کړي